کندوز حوزوی روغتون ته د تیر اختر په 15 ورځو کې د تمی خلاف ټپیان ورول شوی چې ډیر شمیر ماشومان او میرمن هم پکې شته. حوزوی روغتون مشر ډاکټر محمد نعیم منګل وای په تیرو 15 ورځو کې دغه روغتون ته 153 ټپیان او و جسدونه ورول شوی چې ټول د ترافیکي پیښو قربانیان دي. منګل وای د چلوونکو بې احتیاطي او ښار کې ګڼه ګوڼه د دې لامل شوې چې د اختر په شپو ورځو کې ترافیکي پیښې زیاتې شي، خو دوی ورته په روغتون کې وار د مخه تدابیر درلودل او ګڼ شمیر ټپیانې تر درملنې وروسته بیرته خپلو کورنیو ته رخصت کړي دي. خو په ټولو کې 153 نفره مریضان موږ ته مراجعه کړې ده په 15 ورځو د اختر کې، یعنې د عرفی له ورځې نه تر شنبې ورځې پورې چې د اختر 15مه ورځ وه. په هغه جمله کې 15 نفره زنانه دي او 113 نفره هم نارینه دي، چې دا زنانه او نارینه په دې کې ماشومان هم شامل دي، نظامیان هم شامل دي او ملکي کسان هم شامل دي. او فوتي واقعات د موږ په دې 15 ورځو کې چې دا وکسه دي، چې هغه هم یو تعداد زیاتره هماغه محل د حادثو کې چې خپل ژوند یې له لاسه ورکړی ده او خپلو کورونو ته وړل شوي دي. هغوی چې د ترافیکي پیښو قربانی شوي او د اختر خوشحالۍ پرې په روغتون کې تیرې شوي خپل ځانونه خپله ملامت بولي، خو له مسؤلینو هم غواړي چې د چټک تګ موټرو او ریکشو چلوونکو ته د معیاري سیستم برابر کړي تر څو له قانون خبر شي. درې نفر وو موټرسکل منتلل او بازي ته ماسپښین وو چې روان وو، کنده برابره شله او غوښتل هم چې موټرسکل د کندې نه بند کړو، څنګه چې زه بچ کړی راکمي نو دواړو هلکانو حتا سر والوتل زما نه. ما هم غوښتل چې زه د موټرسکل نه والوزم، خو مګام زما پښې د موټرسکل د پښې لاندې سره او زما پښه آی پي سره، او خلکو نه خواهش کوم چې موټرسکل هېڅ وخت هر چېرې ځغلوئ موټرسکل ځغلول نه ده، د هغې نه بیا د ما فخر وځلوئ خو موټرسکل نه. حرکت کردیم سوالی محترم، همین تیفلا می خواستیم که ببریم سرش جور کنیم دیگه، اون موتورسیکل از طرف دست دوباره آمد، دست خود باند آمد، دم کمر مادر پای بچه را متچلو گوری پراند دیگه، ابو جایره دم پیش بری خود گرفتیم، بیا موتور 4000 در بس گرفتیم، 5000 از یک دواخانه والا خرج کردیم. خود ما هم دیگه موتورسیکل پیشش نگردیم، اولاد ما هم پیشش نگرده که یعنی رقم خرابی را دبار میاره دیگه. د کندوز امنیت امیر مولوی محمد رحیم ذوالفقار بیا له اختر وړاندې ښار ته راوتلی و او چلوونکو ته یې سپارښتنې درلودې، خو د سپارښتنو سره سره هم د پیښو کچه زیاته وه. خو بدبختانه ترافیکي پیښې شته، نصیحت مینې چې کله موږ ته راپور راغی چې ترافیکي پیښې زیاتې دي، موږ عجل خپل امنیتي او کشفي ارګانو ته دا خبره وکړه چې خوندي ریکشو او هغه موټر تیز رفتاره او په دغه وخت کې خوشحالۍ ورځې وې، هر چا چې موټر په لاس ورغلی و هغوی راښکلی و چې خپله خوشحالي ونمانځي. نو په دې ترافیکي پیښې موږ لرو، خو په دې پیښو چې کوم زخمیان دي هغوی ته عاجله شفا له خپل ربه غواړو، او کوم کسان چې پکې شهیدان شوي دي د هغوی وارثینو ته اجر عظیم او نعم البدل غواړو. کندوز کې داسې مهال د اختر په شپو ورځو کې د ترافیکي پیښو کچه ریکارډ ته رسیږي، چې تر دې وړاندې هم مسؤلینو په وار وار چلوونکو ته سپارښتنې کړې وې چې د اختر په شپو ورځو کې مشکوک کسان له یو ځایه بل ځای ته انتقال نه کړي او د تګ راتګ پر مهال له احتیاط کار واخلي، خو چلوونکو سره له سپارښتنو هم سرغړونه وکړه چې له امله یې ګڼ کسان ټپیان او یو شمیر یې ژوند هم له لاسه ورکړ. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز.